کتاب زی او سرکاری خو چې بزمن کتاب اسه هم د غسر دی د ګورنمنت سره دی بس راځه زمونږ اوس یو سرجی هم په کیمیو کې وشو په ډیر اسماعیل خان کې که په کوم ځای کې د هغه اولنې د غو شو 17 سکیل کې ولګېدو ینګ هلکو انستیزیا والا او جی انستیزیا ټیچر نو دلته به یو څو کلاسز ل راتلو خو بیا ورته لږ مسله وه نو ډیر نایس پرسن ډیر زیات په ډیر کم ایج کې هغه له خدای پاک ډیره زیاته ترقي ورکړه ډایرکټ 17 سکیل ولګېدو او ډیر د کم ایج دی چې نه داسې 27-28 ساله لگ بھئی تقریبا او 17 سکیل په کیمیو کې نو ډیر د فخر خبره ده خو ډیر نایس ټیچر او ډیر زیات لکه دا ښه اخلاق الله تعالی ښه سړی چې دی ډیر مخکې کامیابیږي زما خوښې خو یا سټڈی کې پیسې نشته سبق ویل ښه شی دی چې ته وپېژنې چې څه ښه دي او څه خراب دي باقي چې پیسه ګټي نو په سبق کې پیسه نشته په سبق کې پیسه په کاروبار کې ده بزنس مونږ سره د بزنس دپاره پیسه نشته نو مونږ سره یو هم نشته نو ځکه سبق وو چې څه پې وګټو لږ ډېر باقي چې سبق څه دپاره راغلي هغې دپاره خو مونږ نه وایو نو سبا سرجیکل والا سر راته اوس میسج وکړو زمونږ سرجیکل والا چې کوم ټیچر دی هغې وویل سبا زمونږ پارټي دی سو ته به راځي ویډیو وغیرہ به هم جوړه کړي او ته انوایټ دی او ما ته لږ کار هم و ما لږ سبق به یادو نو ور به شو پارټي به مې انجوای کړو کار خو هسې مې کېږي د کال 12 میاشتې دا چل نه دی چې بس وخت تیریږي نن لایټ ډېر لیټ راو نو ما ویل زه او دا داسې کار و چې ما نارنجانو نه جوس وخکې و که نه جوس نو هغه زه بیا روټۍ چې کله خورم نو ځان ته په ترکاري باندې نارنج اچوم که نه نو هغه ما ډېر زیات وخوړو بس بیا یې خراب کړو ما په کور خو ځان ته اچول یم او وعلیکم السلام افراسیاب ہاں کیونکہ لائٹ نہیں تھی اس ٹائم تو میں نے کہا چلو ڈرٹیمنٹ کے لیے آ جاتے او بیا نن زما مر گرے دے مو مندان دی کنا دا غی نن نکا وفات شو چې ورغم بس جوټه موټه والا لکړې او په پیډ او رزمان او بریجی به خیراتونه بس هغه دومره بریجی مونږ وخوړې آ ډېرې غوړې وې نو سینه مې نور هم خراب شو ان کی پرہیز نشته فراسی اب آپ سے نو یار اتنی لیٹ تک آپ وہ ہو جاگے ہو اوکے سو 4% ووٹ چولی دو پدی کی دری کسان ٹک ٹاک نہ راغلی او یو کس دا یوٹیوب دے سو می بی اچھا ہے اوکے کوئی ہے نہیں ریٹ ہے چلت نہیں بابا